السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه عبدالقاهر طیب یو ځل بیا د افغان ویډیو چینل له لارې تاسو سره یو ځای کېږم. هیله لرم چې روغ او جوړ به یې. نن یو ځل بیا په واتساپ کې یو خوندوره نقطه یا خوندور پوینټ غواړم درته واضح کړم چې ډېری ملګري شاید پرې نه پوهېږي. نو مخکې له دې چې د خپل موضوع ته راسم، زموږ یوټیوب چینل درته سبسکرایب او د بیل آیکن پرېږدئ تر څو زموږ له نوي ویډیوګانو څخه پر وخت خبر شئ. تاسې کله داسې فکر کړی دی کله چې تاسو یو ملګری یو عکس درته راولیکي په هغې کلیک وکړي، هغه درته یو ځل لپاره ښکاره شي، بېرته په اتومات ډول ډیلیټ شي؟ دا څنګه کېږي؟ نو عملاً ګورو، راځئ همدغه طریقې باندې کار کوو. اوس زه خپله راځم واتساپ، ما ته یو ملګري میسیج عکس رالیږلی ده، هغه ګورو. ګورئ ملګرو، دلته موږ واتساپ ته راځو. نو مطیع الله خان پر موږ ته یو ملګري پکچر رالیږلی ده. ګورئ دا به په دغه شکل کله چې په دې کلیک وکړئ تاسو ته به تصویر ښکاره شي. نو کله چې ترې ووځي په اتومات ډول به هغه ډیلیټ شي، بیا به نه ښکاري. راځئ ګورئ کلیک پرې کوو. دا ګورئ دغه تصویر ده، کله چې زه ترې وځم دا بیا ما ته نه ښکاري، اتومات به ډیلیټ شوی. دا ګورئ دا اوس نه ښکاري. څنګه کولی شو موږ یو چا ته دغسې یو تصویر ولیږو؟ زه غواړم بېرته همدغه ملګري ته یو تصویر ولېږم. نو تاسو به راځئ په همدغه کیمره به کلیک وکړئ. ګورئ ملګرو کله چې مې تصویر انتخاب کړو نو دلته اډ ا کیپشن، نو دلته په ښي لاس کې ګوره دا یو چې لیکلی په دغه به کلیک وکړئ. تاسې ګوره بیا اوکې پسې ووایئ. کله چې اوکې ووهو نو دلته راسئ دغې لاندې ویکټور غونده علامه ده، د باندې کلیک وکړئ تر څو دا میسیج ور سینډ شي. دا میسیج اوس روان ده. کله چې دا ورسېدو نو هغه چې کله به دې کلیک وکړي هغه ته به یو ځل ښکاره شي، نو په اتومات ډول ډیلیټ شي. نو دغه نقطه غوښتل ما ویل چې درته واضح کړم. فکر کوم ډېری ملګري په دې لا نه پوهېږي، ځینې ملګري شاید پرې پوه شي. نو غوښتل مې چې دغه موضوع تاسو سره شریکه کړم. که مو زموږ ویډیو خوښ شوي نو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب او د بیل آیکن پرې ووهئ تر څو له نوي ویډیوګانو څخه پر وخت خبر شئ. بای بای، ښه وخت، خدای حافظ.